السلام عليكم گرانو قدر مند کتونکو زیم انجینئر ارسلان خان تاسو ما ګوري بالکل نیخ پنیغه د پی ٹی وی نیشنل پیښور نه دا هیل لرم دا امید لرم چې د ژوند ورځې شپې مو خیر رواني او څنګه چې همیش تاسو د پی ٹی وی نیشنل په خصوصي تور چې کوم خبرونه وړاندې کیږي نو په دې کې چې کوم خاص ورځې نو هغه حوالی سره د هغه مناسبت سره هم زموږ دلته یو خصوصي ترانسمیشن چې کوم دی یا په خاص توګه باندې د هغه حوالی سره میلمنو له تکلیف موږ ورکو هغه دلته راځي او د هغه سره د ورځې په مناسبت سره خبرې اترې کیږي نن چونکی هر پاکستانی ته او د دې وطن هر وګړي ته به ډېره زیاته پتنګ ویو نن به سلیبریټ کړي هم او پوره ماس میډیا چې کوم دی نو هغه هم نن پوره ورځ په دې باندې خبرونه کړې دي نن د قائد اعظم محمد جناح د پیدایش ورځ ده او پوره ملک کې دا سلیبریټ کړې ده او هغو ته ستاینې چې کوم دي وړاندې کېدې ولې چېرته چې مونږ د قائد اعظم محمد علی جناح د کردار د سټرګل د ستړي ذکر کوو نو د دې سره تړلي نور هم ډېرې سترې نامې چې کوم دي نو هغه دي ځکه چې دا یو پوره ټیم ورک چې کوم و په دې پوره وطن کې په دې پوره نړۍ کې د دې لپاره یو سټرګل چې کوم دی دا شوی و یو فریډم سټرګل چې کوم دی شوی و او خپل هڅې او خپل هغه قدمونه چې کوم دي نو هغه یې د هغو سره شامل کړي وو مونږ چې خپل د دې صوبې ذکر کوو نو په دې کې هم په هغه وخت کې ډېرې سترې نامې چې کوم دي هغه به تاسو واورئ زموږ په هسټري کې ډېر ځلنده نومونه دي لکه په هغې کې تاسو چې ګورئ پیر اف مانکي چې کوم دي د هغو نوم چې کوم دی نو هغه مونږ اکثر لولو په بار بار باندې زموږ مخې ته راځي نو دې ورځې په مناسبت سره مونږ نن هم د هغو د فیملي نه د هغو نوسي د تکلیف ورکړی دی او دې حوالې سره به هغو سره ډسکشن کېږي نو ستاسو ترمنځ نه هیله کېږي چې مونږ سره خبرونه کې شریکو شامل دی جی پیرزاده محمد وقاصب څوک چې نوسي دی جی د پیر اف مانکي پیر امین الحسنات صاحب تاسو جی خبرونه کې راغلی وای تو څنګه جی خیریت ته الحمدلله استاد څنګه جی نن دا ورځ دا 15 دسمبر دی او موږ پوره خلک چې کوم دی هغه ګوري دې ورځې مناسبت سره څنګه احساسات نورې پوښتنې خو بجې کېږي ستاسو نه ټول ناول خو ستاسو ډېر مشکور یم چې تاسو دې پروګرام ته راوختلو او ما ته مو موقع راکړه نو ټول ناول دا ورځ چې ده نو دا یو ډېر لوی تاریخي حیثیت لري خصوصا د دې زموږ وطن پاکستان د خلکو د پاره او بیا د دې صوبې د کی پی کی د خلکو د پاره ډېر یو خصوصي د هغې سره چې دی نو مناسبت لري ځکه چې په دې ورځ باندې هغه هستي قائد اعظم محمد علی جناح علیه الرحمه چې الله جل شانه د چا نه ډېر لوی خدمت واغېستو دا ته اخسته وطن او یو داسې وطن راکو چې مونږ په هغې کې ازادانه تور باندې چې دی نو اوسیږو او په ښه ازادۍ باندې خپل مذهبي چې کوم څومره معاملات دي عبادات دي هغه چې دی نو هغه کوو پیرزاده صاحب کوم چې مونږ مخکې ساعت کې ذکر وکړو چې د پیر اف مانکي او د قائد اعظم محمد جناح د هغو چې کومه سټرګل و نو هغه ډېره ښکاره خبره وه خو مونږ به لومړی هغه ځای له راځو چې ربط یا رابطه یا د یو بل سره د تماس چې کوم دی دا څرنګه شروع شو جی نو چې کله قائد اعظم محمد علی جناح علیه الرحمه هغه د پاکستان د جوړولو لپاره کوششونه شروع کړل جی نو دی دی صوبې ته زموږ چې هغه وخت کې به ورته ان ډبلیو ایف وی ویل کېدله اوس کی پی کی دی نو هغه چې دی نو تقریبا درې ځله دې صوبې ته هغه راغلي او چې په اولني ځل رالو نو ای چې دلته په دې صوبې ته راغلل 1936 کې نو ای دې ځنه ډېر مایوس لاړل ځکه چې دلته کې د کانګرس هولډ او د هغې دغو او چې بیا کله دوی واپس لاړل نو هلته کې ورته پیر جماعت علی شاه صاحب او داسې عبدالحامد بدایونی صاحب ای ورته وویل که تاسو غواړئ په دې صوبې کې دا صوبه چې دی نو د پاکستان حصه جوړه شي نو تاسو چې دی نو پیر اف مانکي شریف چې مانکي شریف کې دی نو هغې سره دغه وکئ کانټیکټ وکئ د هغې نه چې دی نو مدد وغواړئ نو هغې بیا یو وفد ولیږلو مانکي شریف ته د قائد اعظم صاحب طرف نه هغه وفد لاړو او پیر صاحب چې دی نو هغه سره کېناستل او دې ته تیار شو او بیا چې دی نو مسلم لیگ دپاره هغه جدوجهد چې دی نو شروع کړل بیا په دویم وزټ کې قائد اعظم صاحب په 1945 کې
داغي دویم ویزیټو چې هغه راغلل نو بیا پیر صاحب په دعوت باندې هغه مانکی شریف تم قائد اعظم صاحب راغلو صحیح او داغي نه دا تصویرونه قدرمن کتونکو دا تاسو ګوري د پیر اف مانکی او د قائد اعظم محمد جان په دې ټیم کې او دا هغه یو بل سره د ملاقات دوران اغسته شوې یو تصویر چې کوم دراسته سو مخته ده موږ سره موجود هم دا غو نو سه چې کوم دن دې ټیم کې موجود ده او هم دغه قصه زمګروان نه چې دا کم وخت نه دا رابطه چې کوم دا یا دا یو بل سره دیو او انټریکشن چې کوم دا شروع شو او څنګه چې دا غو نو پیرزاده محمد وقاص دا غو نو سیده خبره وکړه چې په هغه ټیم کې حالات چې کوم دا لګ ډیر مایوسکون وو هغه رنګا اپټیمیزم نو د دې صبح حواله سره نو خبره چې کوم دنو هغه مخ کې وړو موږ بل پیرزاده صاحب نه تاسو کو جی تاسو څنګه ذکر وکړو چې د دویم ځل د 1915 ذکر تاسو وکړو چې بیا دا هغه د مسلم لیگ دعوت ورکو نو اول قائد اعظم سے وفد لیگل نو چکل هغه د هغه نه مطمئن شو نو بیا پیر صاحب مرحوم چې ده نو په اکتوبر کې 1 اکتوبر 1945 کې د پورا انډو پاک سب کانټیننت نه تقریبا 500 علما مشایخ په خبر ته راوغختل ایسر ایته دا منشور وړاندې کو او هغه ټول په دې باندې مطمئن کړل او هغه ټول نه دا د غواغ سل چې زمونږ وفاداری هغه قائد اعظم صاحب سره او مسلم لیگ سره به په دې نیک کوز کې هغه ټول دا شامل شول بیا په نومبر کې چې د نو قائد اعظم صاحب چې کله دوره ون بیا مانکی شریف ته راغل او بیا هغه نه دا تاسو کو چې دا مونږ چې کوم دا سترګل کو د پاکستان د پاره نو دلته کې به قانون چې دی نو هغه وسی ډیر خلک داسې وایي چې قائد اعظم صاحب چې دی نو هغه سیکولر و خو هغې ورته جواب ورکړو چې زمونږ قرآن یو دی الله مو یو دی پیغمبر مو یو دی په دې وطن کې به چې دی نو اسلامي د قرآن او سنت چې دی نو قانون پیر صاحب هغه وخت کې عمر تقریبا 25 کالو هغې ورته وویل چې ماته لکه تاسو ریټن راکړئ او هغې نه به قاعده ریټن چې دی نو واخیستل بیا چې کوم علما مشایخ هغه ځای کې موجود د هغې ټول هغې پرې دستخط وکړي او بیا قائد اعظم صاحب په خپل سپیچ کې دا هم وي چې زه پوره انډو پاک سب کانټیننټ کې ګرځېدلی یم خو لیکن مانه چې کم کار د نوجوان واخیست خو داسې رانه چا نه دی اخیستی لکه ټولو ته ما داسې ویلو چې په دې وطن کې به قرآن او حدیث قانوني خو دی رانه چې دی نو ریټن واخیست او جی نو بیا د هغې نه پس چې قائد اعظم صاحب واپس لاړو نو پیر صاحب چې دی هغې چې دی نو سټرګل شروع کړو تقریبا په دې ټوله صوبه باندې هغې وګرځېدل مسلم لیگ د پاره د هغه د پاره او بیا د هغې نتیجه چې دی نو موږ ته په 1947 جولای په ریفرنډم کې چې دی نو هغه راځي چې د دې صوبې تقریبا 2,86,000 ووټ چې دی نو د پاکستان په حق کې پول کیږي او تقریبا 2,500 ووټ چې دی نو هغه د انډیا کانګرس په حق کې دغه کیږي خل دې خاص تاسو څنګه د ریفرنډم ذکر وکړو جی دغه خو هم تاسو ویل چې یو هغه وخت چې په کم ټایم کې قائد اعظم محمدی جناب د دې ځای نه مایوسه تللی و خفه تللی و د کوم چې هغه ټایم کې NWF وو اوس خیبر پختونخوا ده او بیا هغه وخت چې تاسو ویل چې ریفرنډم وشو او ریفرنډم په کامیابۍ سره وشو نو دی کی روستا بدلته پیر اف مانکی شریف پیر امین الحسنات صاحب سره نور هم د دې خلکو نو په هغه کې ښکار نومونه تاسو موږ سره شریک کړئ هغه کې جی ښکارا یو خو پیر اف زکوڑی شریف صحیح او دغه رنګ ارباب نور محمد صاحب صحیح او عبدالقیوم صاحب او عبدالرب نشتر صاحب صحیح او دا چې دی نو دغه رنګ فیروز نون صاحب دی چې دی نو په دې ټول کوششونو کې هغه سره چې دی نو شریکو صحیح او پرې دغه کې بل مونږ چې اکثر داسې تاریخي خبرې اترې کوو نو مونږ خپل کلو ته لاړ شو نو په کلو کې اکثر ډېر پخواني حجرې جوماتونه یو شی بل شی هغه رنګي نو کوم چې د قائد اعظم محمدی جناب بدلته دورې کې دي ابا خاص کم ځایونو ته کې دي دلته جی نو دی خو ډېرې دورې چې دي نو دا لنډي کوتل ته او دغه رنګې مردان ته اکثر چې دا اولنۍ کم د دې دوره وه نو سټی به د دې عبدالقیوم
عبد القيوم صاحب سريبه سي او دغرينګ پدی هغه مختلف زینو باندې کېده خو دی ساودرن ایریاس چې کم دی د دې صوبې لکه کوهارت او بنو هغه ته دی داسې نو تل نو هغه ته چې دینو دا کوششونه بیا پیر صاحب چې دینو پدی ټول صوبې باندې چې دینو داسې وګرځیدو د اخرنی ویزټ بیا د قائد اعظم صاحب چې دینو هغه تقریبا په 1948 کې او بیا پاغ ویزیٹ کی چیدین لس روز سٹے ودا غی دل تک پاغ ویزیٹ کی چیدین اغی پدی نور ثبوت دی ساودن ثبوت ڈسٹرکٹ سٹم چیدین دی سوبی اغی لاڑ او زیات تر دی ویزیٹس چیدین دی یونیورسٹیانو تم اسلامیہ یونیورسٹی چیدا نو اغی تا دی تلی دی ایڈورڈز کالج تا او اغی تا دی تلی دی دا قائد اعظم چې دلته رالو علی رحمه دا لکه سټوډنټ سکیم چې دی د دې وطن جوړولو لپاره هغه چې دی شوق پیدا کړو هغه هم روچت کړل سټوډنټ سیم دی کوز کې چې دی او په لیس کې تاسو څنګه وګورئ علی ګل نه خبره شروع شو کنه چې او بیا موږ څنګه تاسو ویل په پیښور کې زمونږ کم دا تاریخی اداری دی لکه اسلامیہ کالج شو ایڈورس کالج شو بلکہ هلته چې موږ نن ورشنو مختلف قسمه یادګاری زیونو هلته شته له هغه وخت خو نن وخت او هغه وخت کې ډېر فرق دی نن وخت رابطه هم اسانه ده جی او خلکو سټرګل هم ډېر اسان کړی دی جی نو هغه ټایم کې به د ربط دپاره یا د رابطې دپاره به کم طریقه کار ځکه چې ما ستاسو سره کتل نو خطونه هم خطو کتابت هم شوی دی او نو زیات تر دغه خو هم په دې خطو کتابت باندې به کیدل جي او بیا دا ویزیټس دغو لکه زه ستاسو سوال نه هټ کړ دا یو خبره تاسو ته وکړم چې موږ خو وایو چې دا پاکستان بس داسې موږ ته میلاو شوی دی خو حالانکه که موږ تاریخ وګورو نو په دې کې د مشرانو چې کم محنتونه دي د هغې کمې قربانیانې دي نو دې د شاته ډېرې لوی قربانیانې او محنتونه او وینې د خلکو په دې کوز کې چې دی نو توی شوي دي او د هغې نه چې دی کله پیر صاحب دی سره شامل شو نو په دې صوبه کې چې کوم سیول نافرمانی اکټ شروع شو نو په هغې کې ډېر خلک په جیلونو کې ته لاړو او تر دې پورې چې پیر صاحب زمونږ پیر صاحب مرحوم هم تقریبا 38 دن چې دی نو په جیل کې تیرې کړې او بیا چې څنګه جیل نه راووتل نو څه کسان یې ځان سره کړل ارباب نور محمد صاحب مرحوم او داسې فیروز نون صاحب او دا عبدالرب نشتر صاحب دی ځان سره کړل او ډایرکټ لاړل قائد اعظم صاحب ته دلی ته نو یو د ربط دغه خو دا خط او کتابت په زرجی او یو دا چې دا ملاقاتونه او سفر په ذریعه باندې او هغه هلته کې لاړل او بیا هغې په دې باندې کنوینس کړل چې دی صبح که دا غواړي چې تاسو پاکستان حصه جوړه کړئ نو دې ته لکه ریفرنڈم د دې حل دی چې دلته دې ریفرنڈم وشي او بیا د هغه باندې چې دی نو دیزی کې ریفرنڈم وشو او د هغې دغه د پاکستان په حق کې وشو او د هغې نه اول په 1946 کې یو الیکشن شوی نو هغه لا پیر صاحب او داسې دا نور مذهبي چې کوم علما مشایخ دي هغوی سره لا د مسلم لیگ کې شامل نه و هغه الیکشن چې شو د هغې حلقه بندیان هم داسې شوي وي چې کوم مسلم اکثریت علاقې وي نو هغې داسې ډیوایډ کړې وي د هغې الیکشن دا دغه و چې تقریبا 17 سیټونه دا د پاکستان مسلم لیگ دغه کې و او نور ټول چې دی نو د کانګرس په دغه کې و نو د هغه الیکشن داسې و د هغې نتیجه داسې وه چې کانګرس هغه ګټله او بیا چې قائد اعظم صاحب علیه الرحمه هغه رالو پیر صاحب سره کېناستو او دا ټول مشایخ علما هغه راغونډ کړل او بیا چې کوم جدوجهد هغه سټارټ کړلو نو د هغې ډېر اثر او بیا په 1947 کې چې کوم ریفرنډم وشو د هغې نتیجه په هغې کې چې دی نو بالکل مختلف نتیجه وه جی سنگ مخی سات کی هم زمونگ دا بحث کی دو خبر آتا رکی دا شی مونگ خو عام طور گورو چی پاکستان کل آزاد دو نو دغا وقت کی خود قائد اعظم خبر یہ سیاتم دیر زیاد یو پورا دا ہیرو پا طور مانی پورا خلق چی کم دے اگولا یو دیر زیاد لی سٹرگل چی کم دے اگا ملی کو بلکی نتیجے وار کلا
په هغه ټیم کې هم هغه چې کم دی نو د برداشت د جمهوریت اصول وروسته مظاهره کول او خلک به اوریدو بلکې ما تاسو نه یو واقعا هم واوریدل اخر سم شیر کوي چې هغه به خپل ملګرو خبره سمرا اوریدا رائے له اهمیت سور کو او د هغه په سوچ او فکر کې د جمهوریت اصول لپاره سمرا زیو اول خوځي لکه کومه د قائد اعظم علیه الرحمه پرسنالټی ته وګورو نو یو خو ډیر عظیم انسانو په دې باندې چې خپل کوز د پاره هغه هر چاته چې دینو تلی دي او هغه تعلیم چې دینو بهر نه حاصل کړی دي او د هغه نه باوجود هغه علما کرام سره کینی مشایخ سره کینی او هغه سره چې دینو په خپل کوز کې ډیسکشن کوي او بیا د هغه رائے هغه قبلی د علما او د مشایخ نو او بل د جمهوری چې کوم قوانین دي دغه سمره پاسداری غي کوي ولدي اندازه تاسو د دې دغه نه ولګوي چې کله پاکستان آزاد شو او اولنې اسمبلی جوړ شو نو قائد اعظم علی رحمت سره دوه دیویجی یو د پاکستان گورنر جنرال وو او یو د مسلم لیگ صدر هم وو نو مسلم چې څومره دا اراکینو د مسلم لیگ ای ټول دا د غوکړه او پیر سه مرحوم چې دینو قائد اعظم علی رحمت لکه دا تجویز وړاندې کو چې تاسو چې دینو تاسو سره دوه هدي دي او کدا تاسو برقرار وساتئ دا خو د پاکستان اولنی سټیجز دي کنه نو بیا او جمهوری قوانین دا وایي چې نه یو عہده به چې دینو دغه ساتي نو قائد اعظم بیا پاغه باندې اغه رائے چې دینو هغه قبول کړه دا نه چې پاغه باندې ودریدل بلکې د جمهوری قوانین او د اراو دغه پاسداری وکړه او بیا ووټینګ وکړو نو دا یو سټیزن سره کې خود د پاکستان گورنر جنرال والا او د مسلم لیگ د صدارت نه چې دینو هغه استعفا ورکړه او یو سټیزن سره څنګه تاسو د 1900 وصل ویخ چې کوم دی راغینه مخ خو یو پورا سټرګل وو پورا یو فکری یو تعلیمی دا کوم کتر سټوډنټس لیګ یو څنګه تاسو ویل چې زمګه علما چې کوم دی هغه خپل کردار لوبو جی خو د دین مخ خو د دین پس هم چې کله پاکستان جوړ شو څنګه تاسو ذکر وکړو چې را د شانتي با خبره تر کېده او بیا به یو بل سپیس ورکړي کېدو رائے اهمیت بو جی نور قربانیان خو پکې هم شامل ویل کمالی قربانی چې کوم د هم دیو د خپل د دغه قیدون د نور وزم شتون علاوه دغه هم ورګړي دغه نه او ډیر ډیر خلکو بلکې ما یو کتاب کې قتل چې قائد اعظم صاحب علی رحمه دغه ته لیکت علی خان صاحب ته چې دینو یو خط لیکلو د دې صوبي حواله سره چې موږ ته مالی چې دینو ضرورتونه دي او دغه دي نو هغه ورته دا دغه کړو چې تاسو چې دینو په دې اکلا باندې تاسو پیر صاحب مرحوم سره چې دینو رابطه وکي او هغه ته دا سو وای چې هغه تاسو سره په دې کې چې دینو تعاون وکي او بیا زمګه نیکه صاحب پیر صاحب مرحوم صاحب چې دینو خپل ځمکه هغه چې دینو د دې کوز د پاره د پاکستان د پاره چې دینو هغه خرڅ کړی او نو نه صرف زمګه د وطن د پاره نه صرف مالی قربانیانو خلکو ورکړي دي بلکې داسې جانی قربانیان او هر قسم قربانیان چې دینو هغه ورکړي چې زموږ ته د وطن چې دینو ملو شي او دې ډیر کردار ده نن د چا په یاد کې چې مونږ راغونډ شوي یو او ناس یو د هغې چې دینو جدوجهد د هغې چې دینو کوششونو او بلکې الله جل شانه هغې دې دپاره منتخب کړي وو او دا دومره لوی کار د هغې نه الله جل شانه چې دینو واغېسته پیرزاده صاحب څنګه یو پوره زموږ د ړومبي سر نه اوسه پورې چې کوم سټرګل وو د هغې یو به سره بهتر هغه پوره پکچر چې کوم دی یا تصویر چې کوم دی زموږ مخې ته راغی او نن ورځ چې کوم دا څنګه موږ وویل چې نن یو خاص ورځ ده ډېر ځوانان ډېر کشران تاسو په ړومبي سر کې هم دا ذکر کړی و چې ډېر خلک د دې نه خبر چې د دې پاکستان په ازادېدو کې یا دا ملک چې کوم موږ اوس ګورو د دې نه وروسته څومره لوی سټرګل شوی دی نو دغه قسمه مطلب دا چې زموږ یوت یا خلک چې کوم دی هغو ته تاسو پیغام ورکوي نو هغې ته زه دا به ویم چې هغې خپل کوششونه لکه اوس د وطن خو موږ ته میلاو شو د کوششونو نه پس هغې ته پکار دي چې
مهنتو کی کسب هر یو فیلڈ کی دے هر یو دغه سره چا تعلق ته نو هغه د فکاری چې هغه فیلڈ کی هغه کوششونه کی او دا کوشش د لپاره نه چایې ته مالی ځانته فائدو رسی نه بلکې د ملت لپاره د قوم لپاره د اسلام لپاره د خپل وطن لپاره هغه چې دین په هر چې هغه ډاکټر دی نو هغه په دې کې کوشش وکي کاغذ سټوډنټ ته په کار ټیکنالوژي او د ساينسي چې کوم علوم دي عصري علوم دي هغه کې کوشش وکي او هر فیلډ کې په هر دغه تعلق د ژوند سسرم دی نو هغه دې کوشش وکي چې زب سنگا خپل وطن ته خپل ملت ته اسلام ته چې دینو فائدہ ورورس هغه توس دا پکار دی چې موږ د وطن ملاو شو خوش دا وطن خوشاله او د دې خلک خوشحالي او دې کې چې دینو د دې آبادۍ د پاره د دې ودانۍ د پاره موږ ټول پکار دی چې خپل کردار چې کم دی هغه ولې به تاسو راتګ یو جهان مننه دومره په خاص موقع دومره ښکلي او تاریخي خبرې بیا ماشاءالله په دومره ښکلي تاریخي کورنۍ کې ستاسو د هغې سره تعلق دی او تاسو زموږ سره هغه ټولې خبرې اترې شریکه کړې ستاسو راتګ یو جهان مننه قدرمن کتونکو زموږ د دې ورځ خپرونه چې کوم ده دا پای ته رسېږي ستاسو نور پروګرام چې کوم دی به ګورئ موږ راکړي یاد په لوی علام سپارو د الله په امان